دا امن جلسه به کله کیږي او کله به تیرول خل درومي دی بوډې نه به کله درومي او سټم به حالت جلسه شروع کیږي په دغه ول سره به مکمل معلومات درکوم. السلام علیکم ملګرو، صالح بدر خیل يم، د خپل فیسبوک پانه در سره مخاطب يم. ملګرو تیرا امن جلسه هغه به کله کیږي؟ هغه د 25 جولای باندې بروز منګل پورز باندې به کیږي، په تیرا کې په لار باغ کې به کیږي او د دوز نه به د کمنه ګوډي درومي وتونه کومونه چې کم دی هغه به بوډې لرچی او د بوډې نه به هغه ریل سٹارټ کیږي. تیرو لا به درومي لګ په پیدل مزل کوي، هغه نه پاس بیا په ګوډو کې خيږي او تیرو لا به باغ لا به رسیږي. الته په تن کې به په دوتوي سبې محل ته سٹے کوي، مطلب هغه په پیدل درومي بیا په ګوډو کې کینی بیا به هغه نه پاس په لار بوخ کې به حال تابم د تیروک څومره وته کومه او پردای راي هغه بم رغون شوی وي دغه نه بم جلوس ور درومي. نو د امن یوه د خلکو لبی و امن پیغام ورکوي چې افریدی پور امن خلک تی دا جنگونه نه خوښوي. لکه څنګه تاسو لپاره موږ د تیرو په حواله سره یو نظم هم ریکارډ کړای وو چې موږ امن غواړو په تیرا کې. نو هغه ډیرو ملګرو خوښ کړی وو، ملګرو هم شکریا ادا کوو چې کوم ملګرو خوښ کړی وو، شیر کړی وو. نو کوشش په انشاءالله موږ وي چې هغه کې موږ کوریج وکړو د تیرا امن جلسه چې کومه وه هغه کې به د دغ زوینه موږ کوریج هم کوو، په تیرو کې به هم کوو، ویډیوګونو په انتظار اوسو.